I love you. اخوا دا نه بل ايدي دا دا نه زاب نو مجه جوړ کړی څه که تا کمنټ کړه وې ما مو ته ویلی آی لوف یو ټو اور آی لوف یو ټو اچھا تا سمه یو نه پاتې دا کړه آی لوف یو ټو چې آی لوف یو ټو نو دا بل اړه ته وګورې چې ګفر کړې دا چې را دې لګلې سو خورګا دې څه ما پرون میسج کړه و خاطر دې ولې چې ما تا چې بیا کوم کو ویډیو کال ما ودل ما دونه سر ویډیو کال دی ونه از په تا نه به خوان ور کړه شاله لا مال کې تا تخلا چې کې ابو تخلا ابو نو مدري کاټه به دي تا تخلا دا تر زه یو نوی هغه جوړو ما دی ډیر اے دسو پروفیشنل آی ډی چو خوان دې اے دا په نو جوړ کا خدای دې ځکه لري مری ګل مال مال تصویران اپلوڈ بے کو بس خستہ تصویران جی ٹور سب کی نا پرون چتا کوم سندر اپلوڈ کړي وا زه در باندې وا ور مخه او دون خلکو لای کړي دا چې څه درته وای مخه کوم دا ور ور غاتن دی نو جی کړي اتن ظالم زامن ته وګوره ځان مرد ځان دزه کوي ته وګوره تاسو دی باران راجا کا راجا کھینا کھینا مرا یہ خود اپنا بکپل موبائل بہو بس یہ رہی سکا ای مخبل به موبایل وبو کې ډرب بیان نه کی درې چا نه کوي په موبایل څنګه کې څنګه کی ولې نه والا خپل ما چا څه ولې نو کو څه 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 ولې نه سم نیو مو ته بلی راخص دې بلی خپل موبایل به دلته پکې چوخ کړې ما ولا موبایل کې به خچار نشته ای ای دا خو در باندې ما تو ما یو دې ځان سره ته وکا نو څنګه سره ته وکم مړی آیا دې ولا چارجر مې راخسته دې هغه کې ما خپل چارج ولا کوم چې موبایل مې چارج غي چارجر تاسو ته ولې نه کړی ما دم ته ولې نه ولې ته کېګنا نو وړم قسم دې په خدای چې په دې خبرو مې به غوسه راځي قرار چې شي کوم ورور مې کني خدای قسم دې په دې خلو خلو بدی و چې به امام باندې ګور ته چنه خو چارجر باندې به پوز ما ته ما ځان نه چا پوز چا پوز ما ته چا نه چا پوز ما ته چا پوز چا پوز ما ته یا چا پوز ما ته خبره باندې بخيب وای کای چا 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 پوز ما ته چا پوز ما ته ته وای بیا ها خبره نه پېږې ته په خبره نه پېږې ته په خبره ته په خبره باندې نه وای کای السلام علیکم ما ټول در خراب کو جوړې بخیر خی خیره خبره مکو اے خدای قسم دې چا دې ته مې وې ما ګوره دا ټول چارجر تاسو وسو دي اے ما په موبایل کې چارج نه بیا به اے نو ام ځان موبایل چې نن موبایل را دې تا ولا دا خدای څه خمو بیل دې خو نه ته دې وګوره موبایل ته دې وګوره موبایل دې موبایل دې کې نه دا څه شي دې تا یو وخت سره واسه ما یو وخت سره واسه سلفي زه فیسبوک ته چوم کاکا اے ما سره اے سلفی تخا دازی بیا خی جوما فیسبوک تخا اندا ووس ووس والا کا پلار مو چرتا دا
کاکا عکس لس کومنٹ واغستل دا کومنٹ چھے دے اپلار دے شیئر کردا کاکا اے تصویر تے گوری ایو ورت نکلی چھ ویری نائس اک دیر خستا او دا نائٹ تے سمانا نائٹ مطلب دا چھ دیر کھلے کھارے او کاکا می دا دادا می نہ دے اپ ہزار تے تلے دے راضی لگا مریضی دا کور کی ولکا مخت خدا سے نو کنا ز تات تر اغل ہے ما قبول چاہتا دا پلار دے چرتا دے تو کما ما ورت تا کوئی پندی کے مفروچ زلال ما ہے دے سار نہ راغل ہے نہ دل تا تا لگیا ہے تا تو فیس بک نو بند دا پدے کی چھے دی تا تو لگیا ہے دادا میرا جی کی نہ کنا نو ہم خدا دے تا تو وئی او خدا دے دا موبائل نو دے ورت کی زما